خجینو پدی کلاس کې مونږه سټڈی کوو ریسیپریکل پروناونز دا د پروناون چې دینو نه هم قسم دی اگر چې دا دومره ویل نون نه دی ډیر فیمس نه دی ډیر کم خلکو ته دې باره کې علم دی چې دا هم یو د پروناون قسم شته خو بهرحال دا یو قسم موجود دی نو پدی تاسو ځان پوهه کوي چې ریسیپریکل دا ورډ چې دی د دې څه مطلب دی ریسیپریکل اصل کې ویلی شي میوچل یعنی د دو کسانو په خپل منځ کې یو شانتي ریسپانس لکه مونږ وایو ریسیپریکل لوف یعنی یو عمره محبت دی یو اړخ نم بل اړخ نم دې ته ویلی شي ریسیپریکل لوف یا مونږ وایو ریسیپریکل فرینډشپ یعنی مطلب دا دی چې په یو بیس باندې دوستانه یو شانتي دوستانه دې ته ویلی شي ریسیپریکل اوس دلته کې په ګرامر کې ریسیپریکل پروناونز مونږه د هغه د پاره استعمالو دا ناونز د پاره چې پاغي کې لکه دوه کسان چې دی اغه یو بلته ریسپانس ورکی نو پدې کې موږ سره دا درې چې دی نو دا موږ سره ریسیپریکل پروناونز دلته موږ لیکلي دا دومره ډیر دین نه دلته کې دا یو درې ماته ستل کې خو په لاره دا ډیفینیشن وګورئ ډیر شارټ ډیفینیشن دی ریسیپریکل پروناونز ریپلیس ناونز میوچولی ریسیپریکل پروناونز سکه دی چې دی نو دا ناونز یعنی دا غی د پاره د کم ناونز د پاره چې استعماليږي نو اغا په خپل منځ کې یو بل سره بدلی یعنی یو بل ته د یو بل ریسپانس خي یو بل سره نو دا چې دا د دې ډیفینیشن شو ایچ ادر ون انادر ایوری ادر ګوري دا ایچ ادر چې دا د دوه کسانو د پاره استعماليږي لکه دوه کسان چې خپل منځ کې ای نو اغه د پاره منګه ایچ ادر استعمالو ون انادر مور دین ټو یعنی د دوه نه چې زیات وی نو دا غي د پاره به مونږ ون انادر استعمالو او ایوري ادر مونږ په هغه ځای کې استعمالو لکه مونږ یو پریدو او دویم کو لکه کزه داسې وې مچ زمارور زمون کار چې دی نو یو هفته نه او په دویم هفته راځي زبو ایم ایوري ادر ویک یا زه چې دی نو زه د روز ته چکر لګوم په هر دویم هفته یعنی یو پریدم او په دویم ورځم زبو ایم ایوري ادر ویک نو په دغه سنس کې به مونږ every other دا استعمالو اوس تاسو په دې جملو کې ګورئ نو دې کې به تاسو ته کانسپټ مزید کلیئر شي ګورئ نمبر 1 سنټنس دی وی کین ویئر ایچ اذرز کلوثس مونږه د یو بل جامې اغوستې شو ایچ اذرز کلوث یعنی دوا کسان دی په خپل منځ کې نو دا غي جامې په یو بل باندې سازي دي نو مونږه وی یو بل جامې اغوستې شو وی کین ویئر ایچ اذرز کلوثس دا د دوا کسانو په منځ کې دا خبره ده دی نمبر 2 ته وګورئ دی لوکټ ایت ایچ اذر اند لافت دوه کسانو یو بل ته وکتل او وی خندل دی دریم ته وګورئ ټو سټوډنټس وا ټاکینګ ټو ایچ اذر دوه سټوډنټانو یو بل سره خبرې کولې اوس ګورئ دلته کې مونږه ون انادر نشو استعمالول لکه ګورئ دلته کې چې مونږه دا استعمال کړي نو دا ټول د دوه کسانو سنس ورکړي اوس دلته کې مونږه ون انادر استعمالو we all try and help one another us guri bi we all try mung tul koshish kaw da yo bal sara da madad kawlo no dil ta ki chi de no da dwa kasan ne bi we all try mung tul no mung tul matlab da sho chi more than two da da dwa kasan na zyad ti ka yo yo alakh ta de no bal bal alakh ta de each other خو دلته کې لکه ډیر کسان دي نو په هغه کې ون انادر یعنی یو د سره بل د سره بل د سره یو بل سره نو دوی یو بل سره مدد کوي نو موږ دلته کې ون انادر استعمالو وی هاف لرنډ ا لټ اباوت ون انادر ان دیس سیشن یعنی په دې سیشن کې موږ د یو بل باره کې ډیر معلومات حاصل کړه یعنی د یو باره کې بل د بل باره کې داسې نه دي چې دوه کسان دي یو د یو باره کې او بل د بل باره کې معلومات حاصل کړه نو هغه د پاره به موږ ایچ ادر استعمالو خدا کسان دی مور دین ټو یعنی د دوو نه زیات دی نو دې کې به مونږه استعمالو ون انادر خجی دا خیره ده دی ویزیت اس ایوری ادر ویک اغا چې دی نو مونږ کرا هر دوه هفته باندې راځي یعنی یو هفته پری دی او په بل هفته راځي وی هاف 20 سټوډنټس ان اور کلاس ان ایوری ادر هیز ا لیپ ټاپ every other yani har dwem sara laptop te every other has a laptop no every other jideno i talked to every other person ma har dwem kas sara khabar ukli yani yo me pre khodo aw dwem sara me khabar ukli no each other the do kasano pamenski one another
more than two yani da dwa na ziyad chi wi mung ba one another istemalo aw ka yo pre do dwem no da ba ba mung ba every other istemalo da chi di no da reciprocal pronouns di khuda reciprocal pronouns busara distributive pronouns hundi al ta ki pa yo sense ki mung aga define kri dal ta ki mung pa bal sense ki define klo ho da chi di no reciprocal pronouns zam di aw da distributive pronouns hundi de pakhto ke chi ma kum series shuru kade de the english grammar no padi ke zama bunyadi maqsad da de chi kum da grammar zda kaun ki di pa pakhto jab ki aghi ta the standard the english grammar mawad milaw shi khud sara sara zama bunyadi maqsad chi de agha the school aw the college student an di aw da aghi the standard aw da aghi the syllabus mutabiq zda tool videos tayaro ma no kata so da so ta so pakhpul school ki college nu ki ya tuition center ki پا ڈسپلی باندی یا پا پراجیکٹر باندی پا کلاس کی سٹوڈنٹانو تا دا پلے کوئی نو تا ستا با دیر زیادہ فائدہ ملاوشی که سرکاری سکولو ندی او که پرائیویٹ سکولو ندی او زما ٹارگیٹ چی دی نو آغا بنیادی تور باندی دا بورڈ پیپرز دی نو زا کوشش کو ما چی زا آغا مواد تا ستا وخی ما کم چی ستا سو دا بورڈ پا اگزیم کے لکا دا میٹرک او دا فرسٹ ایئر او دا سیکنڈ ایئر دا بورڈ پیپر په حساب باندې زدا خپل کار تیاروم نو دا انشاءالله ستاسو لپاره ډیر زیات مفید ثابت دو والدی د دین علاوه کستا سو کشران زونه وی کا زامنم وی کدا سه نور سټوډنټان وی پیجنګلو ول خپلوانو کی نو دا چینل وته خای کاغي انګلیش ګرامر از د کول غاړي زکه چې دا علم پیلاول دین دا یو قسم صدقه جاریه ده ناغي ته بم فائدہ ملاویږي او تاسو ته هم فائدہ ملو شي خجی زما دا چینل د سره سبسکرایب کړئ دی خیل است تاسو ته په دې سور لیکي راځي سبسکرایب نو دغه سبسکرایب وخی بیا به تاسو ته داسې یو ټلۍ راشي په هغه ټلۍ باندې کلیک کړئ نو بیا بال کلیک کړئ نو تاسو ته به ټول چینل راشي نو په دې کې چې ستاسو د کوم د ضرورت ویډیو هغه به ګورئ او د هغې نه علاوه چې دی نو دا ویډیو لایک او شیر هم کوئ ځکه چې دې سره به تاسو ته ناقابل یقین فایده ملاویږي انشاءالله.